وإن لم يكن تعبديا بل يكون عاديا أو اتفاقيا أو غير ذلك فهي لا تكون بدعة. قانون داي المصنفينو شكال داي يوباسوكي او بیا په باز کې څه ضروري خبره پاتې او هغه دوباره ذکر کوي ناغې لنوم خاتمه کې دي هغې لنوم تاتمه کې دي او هغه باز متعلق خبره بیا راوالي چونکې مخکې د بدعت تعریف او د بدعت تقسیم وشو نائی کی او خبرہ پاتے ہوا اغدا چھ بیداد چھ دے نو دا احداث فی الدین دوئی یعنی نوے کار پا دین کے نو دو شرط دی او نوے او دویم چھ دین ہوا دوئی نو کتاب آنے سو کے اعتراض کئی چھرہ تاسو دا کتابوں نے لکلی دی نو دا کم دین دے کنا کتابونه لیکي د دین کتابونه دي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو لیکلي صحابه نو لیکلي تاسو دا مدرسې جوړې کړې مورویجا مدرسې مداهم نبی علیہ السلام صحابه نو کړی تاسو دا د شنو ځایونه جوړ کړې ټوټه پکې لګولې نو صحابه و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دا سے نو کری آئی کو بھلو اٹھاؤ دس کو نو بھی آتا بھوم بھی دا تھی نو حضرت شیخ اور قرآن نو وراللہ مرتدہو داغی جواب کئی چنا یو دے دین او یو دا پار دا دین دے دوارو کے فرق دے یو شیع چه ای تا دین و آئے او نوی نو اغا بیداد دے او که دین و ارتانو آئے او دا دین دا پاری نو آئے تو ای اسباب او مسالح مرسلا ذرائع نو ذرائع اسباب دا مسالح مرسلا اسباب دیتا سو دین نوی دا دا دین دا پاری دی نو کتابونه چې لیکل شي دا کتاب لیکل دین نه دی دا د دین د پاره دی دا د شنو جوړاینه جوړول دا دین نه دی دا د دین د پاره دی چې دغه خلک او داس کوي او داس کول په ټوټه باندې نو دا ټوټه د دین د پاره دی دا د دې چې د تاسو دین وایو یو دین دے یو دا دین دا پارا یو کار دے دا دین دا پارا یو کار اغیط ہوئی اسباب اغیط ہوئی ذرائع او مسالح مرسلہ دے دوارو کے فرق دے نورت شیخ القرآن نور اللہ مرقدہو بیا یو طرف تا اسباب مسالح مرسلہ ذرائع چتن کم نو مدتا لے یو طرف تا دا کی او بل طرف تا بدت کی نو دا دوارو فرق ذکر گئی لتا اسباب مسالح مرسلا ذرائع دا غسی زنن دی چه دا پا عقل معلومی جی معقولت و مانا دی دا پا عقل باندی ما خاقل صالق سوچ گئی دا دا زائی سن جوڑ کم آپا کم طریقہ جوڑ کم دا نوی چه نبیر اسلام سنگا جوڑ کرے ہو دا پا عقل معلومی گی او بیداد چلین دا عبادت دے عبادت پا عقل نمعلومی گی فا ان العقل لا تستقل بمعرفت شرائع نو عبادت اگر پا عقل نمعلومی دگا سی فرقو نظر تخیی بیا دیم آورد شیخ القرآن دا خبرہ کئی چی او عمل دے او دا عقید پارت تخصیص ہوکے چه دا عمل پا دی وقت که ثواب دی لکه خیرات دی جوه پا شپا ثواب دی یا ولا یا وقت مقرر که یا ولا یا حد مقرر که چه دور ازال بیوائی نو ثواب دی و گذده نا کم دیوی یا زیاد دیوی نو بیای ثواب نیشتی
یادی والے ہوئے ان جوڑ کر یا شکل جوڑ کر چاہا شکل کے تصواب گنے نو بیا پی داد گرزی لگا دعا جائز دا و مرتدی والے یا شکل جوڑ کی دو سنت و نبات پا جمع امام با لاز اچت کی مقتدیان بورزرائی او امام با دعا کے یو غیب آمین و ایبا کو مقراک اللہ سرکا کی دائے ار جوڑول دا پی داد دے نوازد شیخ القرآن دا دو خبری پدیز آئی کی کئی یو دا چه شیخ القرآن وئی بیدات چه دے نواری کی کل تخصیص مبتدی دزان نو کی کل توقیت وقت مقرر دزان نو کی کل تحدید حد والا مقرر کی کل ای اد دزان نو جوڑ کی چه پیغمبر و صحابو نو نقل نی نداغی دو جناغ بیداتو گرزی که دین و اتنوی لکا استاز شاگرتوی لکا لرز علا سبق یاد کا و غورت دانوی چکی دی لس و سالو کے سواب دے نو که پا دین یاد وانده نیا پا نیاد دی عبادت دی نو بیا خیر دے استاز شاگرتوی لرز علا سبق یاد کا نو دات بیدات ندے زکا آغا پا نیاد دی عبادت نیا نو پا نیاد کیون فرق دے پا کردار کیون فرق دے نو حضرت شیخ وئی التخصیص و التوقیت و التحدید خاص کول لیوشی وقت مقرر کول لیوشی دا پارا حد مقرر کول لیوشی دا پارا چه دور ازالا دارنگی دا زان جوابل لی ادنو دا پارا دا عباداتو انکان تعبدیان کدا پنیت دا عبادتی فروت دا تو نبیادا بیدات دے وَإِنْ لَمْ يَكُنْ تَعَبُدِيًا كَبَنِيَتَ عِبَادَتْ نِيَ بَلْ يَكُنُ عَادِيًا بَلْ كِدَا عَدَدْ كَرْ زِيدَ لَي دِيَا وَسَرِي يَوْتَيْمَ غَنَفَرْ كَي دُوَرَكَاتْ عَدَدِي كَرْ زِيدَ لَي يَا اتفاقیه هدکا امام و مقتدیان فرض موسو کیا داغینا بعد دعا گئی اتفاقیه اتراغی یا غیر تدینی ندا بیا بیدت نکرزی وَكَذَلِكَ يَنْبَغِ الْفَرْقُ دارنگی مناسب دے فرق پرمیان دے بدعاتو کے او دے ذرائعو کے آغا ذرائع چاہی تا اسبابو میں لشی او مسالح مرسلو میں لشی فَإِنَّا لَا تُعَدُ بِدَعَن نُدَانِشِشْ مِرَ لَي بِدَعَتَ ترسو پوری چه عقیده او نسات لشی پده با عقیده او نساتی پده بانده که اون که دو دی دو دین ها چه دین واتا او نوائی که دین واتا اوی بیا بیداد گرزی او زرائی چه دی تکونو معقولت المانا نو دا معقولت المانا دی اندا پاقل معلومی گی خلاف دا بدعاتو نا زکتا عبادات دی او عبادات چی دی نو دا معقولت المانا ندی یعنی دا پاکر نمعلومی گی زکتا عبادت دی عبادت پاکر نمعلومی گی او بیدات چی دی نو دا بی پر دا مقاصد ہونا چه خبنی اغیل را مبتده دا پارا دا تقرب اللہ تعالی تا بیدات مبتده چی او بیدات کئی ناغی عبادت گنی و سبب گنی دا تقرب اللہ تعالیٰ تا وَلَيْسَتْ كَذَلِكَ وَسَائِلْ وَمَسَالِهُمْ مُرْسَلَا نبی دارنگی وسائل و مسالح مرسلہ لیکن وسائل و مسالح مرسلہ دا سبب دا تقرب نی دا سبب دا پاو دا بل عملی و سبب دا تقربی لیکن او در زائی خلق جوڑی نو سر تا اودس آئی جوڑو نو کی وہ سواب نیشتے اگر اودس دے پا رہی اودس بیاد موز دے پا رہی موز سبب دے تقرب دے وقد اوزہن الفرق بین الوسائل او واضح کرے منگا فرق رمیان دے وسائلو کی او دے مسالح مرسلو کی او رمیان دے بدعاتو کی چو وسائل مسالح مرسلو اور بیدعاتوں کے فرق دے اس خلاصہ سے کرگے وَالْبِدَعُ مِنْ بَابِ الْمَقَاسِد بیدعات چی دی نداد باب دا مقاسد و ندیدہ مقصود دی
او مصالح چی دی نو دا دا باب دا وسائلو ندی دارنگی والبدت تکونو غیر معقولت المانا او بدت چی دی نو دا معقولت المانا ندی یعنی دا پا عقل نمعلومی گی دکا عبادات دی او مصالح چی دی نو دا معقولت المانا دی یعنی دا پا عقل معلومی الاغ رزالک او نور تعریفو ندی غیر دا دینا یعنی چه نورم داگه سے فرق ده یو طرف تا اسباب مساله مرسله وسائل دا یو شیده بل طرف تا بدعات دی اسباب مساله مرسله وسائل دا پاکر معلومی گی چه پاکر لتسنگا که بدعات چی دی نو دا عبادات دی عبادات پاکر نمعلومی گی یو فرق دا ده دوین دا ده چه وسائل زرائی اسباب مرسله دا سبب دا تقرب نیو دا دا بل عمل لپاره بدعات چی دی نو دا سبب دا تقرب گنی دارنگی اسباب وسائل مسائل مرسله دا مقاصد نی او بدعات چی دی نو دا مقاصدی دا مقصودی زکر دا عبادت دا عبادت مقصودی